Assalamu alaikum, Matavili Shi Zakaria Khan. The Adgar Point, the channel, the Shishin and Yakpani Ratal Sariozal Yamu Khatibim, Snishno Fatibi, Kade Kalade, Nur Hum Pasar Valarde, Munsara Zamunga Vilma, Vakil Khan, Humo Jude, Deisara Munga, Amtor Kilakam Milavigo, Hunan Chimunga Pakam Maksad Saradi, Rausi Delta Kimunga Ravali, Ahimen Maksada, Chimunga Minavalu Tasamaza Yeshi Runa Wayu, Yasakasta Latifi, Harita. I was روټین چې کوم لایف ته دا غین لګرا به هر چی او لګي مزه واخلي زودي مل مترف ته چې دای به مونږ ته سوي او سدې مونږ لپاره راوړي السلام علیکم سلام زکریا ته دوستاسو او بیا تاسو د ټول ټیم او د یادګار پاینډ چینل ډیره زیاته شکریا ده کوم چې مونږ له موکرا کړه د خبرې کولو او تاسو چې سفرمایشي ان شاء الله مونږ کوشش کوو چې تاسو خپل کو استاد فرمایش ضرور پوره کړو او وکیل دې تاسو په کډی کلی کې لکه د خلکو د خاندول د پاره د دې انټرټینمنټ د پاره بلا خدمات ته نن زمونږ منوالو ته بساورو لوړی منوالو ته د ټول لړم به زه یو لطیفه کوم دا چلو چې ګرمي وا د ګرمای موسم او تاسو خپل چې خلک نیرته زیلام بي بالکل نو ماشومان لامبل ناګهانه یو ماشوم نیر ته ور پریوتو جی چې ماشوم نیر ته ور پریوتو نو دنیا خلکو لاړ د خو زمونږ په دې پښتنو کې دا کار شته چې بیا څوک غیرت نه کوي چې هغه یار ټوب کی ادا ماشوم را وباسي نو اوس خلک چې وایي چې ماشوم اوبه وړه اوبه وړه څوک عملي کار نه کوي چې ور ټوب کی او ماشوم را واخلي بالکل نو ناګهانه یو سپین ږیره بابا او ډیر ضعیفه هغه ورو ځانګل خلی چې بابا او ځانګل نو اوس خلک اریان اریان ګوري او ماشوم هغه بابا را بار کو بابا ماشوم را وباس نو خلک وایي چې هلکه دا خو بابا ډېر د غیرت کار کو خو دې بابا له څه انعام په کار چې بابا له انعام ورکړو نو بابا ورته وایي چې انعام تر به بیا ګورو خدای دې کچا را کړه الی لکه بابا خپله نو ټوپ ډېر مزیدار لطیفه بله لطیفه شته چې زمونږ مینهوال هغه هم واوري او د هغې نه هم لطفه لوستي بالکل یو لطیفه ده یو زی پلار نه تپوس وکړو جی چې بابا په حادثه او په مصیبت کې سفر جی جی په حادثه او په مصیبت کې سفر اکدی نو هغه ورته وایي چې بچی د دې خو ډېر آسان جواب دی او زه به تا له په یو مثال کې جواب درکړم لکه اوس ستا مور بازار ته تللې ده او کال ته ټرک والا یا هر څه ګاډي والا نو دا اوس حادثه شوه او مړه شوه که نه که ټرک یا هر څه والا مړه شوه نو دا حادثه شوه او که کور ته ژوندی راغله هیڅونه والا روغ رمټ راغله نو بیا مصیبت دی لکه که څه ووایله خو حادثه ده او که راغله نو مصیبت دی تاسو به ویلي زه مینهوالو ته څه غزل هم اورم خو د غزل نه مخکې مونږ تاسو سره لږ ګیم شانتې کوو مونږ یو ډېر راوړی دی هغه به تاسو مونږ ته لږ زر در وایي چې مینهوال هغې نه هم لږ لطفن دوستي ډېر څه داسې دی چې د سپین سپیخ دی د تور سپیخ دی دا به پنځه پیرې وایي خو زر زر څنګه یو ځل بیا ووایه چې زه یاد صحیح دی وایه وایه د سپین سپیخ دی د تور سپیخ دی د سپین سپیخ په د تور سپیخ په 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 ایو به وګی د سپین سپیخ په د تور سپیخ ډیر د ګیم نه بعد مونږه د ته خاص کو چې زمونږه مینواله د پاره د کوم غزل راوړ دی هغه زمونږه مینواله ته وایي د صف موضوع دی یاره د خیرات موضوع باندې یو د اکمل لیونی لګه شاعری نه کوم خیا به راته وایم ولې نه دی ولې نه ترنم کې دلګن وای په ترنم د په لاوډا کا مجمدا شي خدي کی ګوتی وا زی وخوري دي او زردا دا شي خدي کی ګوتی وا زه به سره مو خیر دی خدای زه چې دواړه ورته کی نو دریم کا سر تر نشي زه چې دواړه ورته کی نو دریم کا سر تر نشي دا زما او سای صدا شي خدي کی ګوتی وا غټی غټی نوړای واخلا خوا دی خواس لګوري غټی غټی نوړای واخلا اخوا دی خواس لګوري په خوراکې مو فائدہ دا خدی کی ګوتی وا ډېر ښه بویا بیا که څوک په ژوند کې بل داسې خادی وکي بویا بیا که څوک په ژوند کې بل داسې خادی وکي خدای را کړې دا موقه دا خدی کی ګوتی وا کلک سر دی ترینه لرکن ورس بپ کیوینی
کلکسر دې ترې نه لرکنو هر څه په کې وینې دا چې مخکې د ډونګه ده شیخ دې کې ګوتې وه ډېر ښه د تلو نوم په خوله وانخلي په کورونو کې موسدي د تلو نوم په خوله وانخلي په کورونو کې موسدي دا پوره یو هفته ده شیخ دې کې ګوتې وه کپخیټه باندې مړو شو سالګری به مو بیا کیږي کپخیټه باندې مړو شو سالګری به مو بیا کیږي ډیر لوی مرتبه ده شیخ دې کې ګوتې وه پاخیرا کی که خیری پشاپورو کی بوسو پاخیرا کی که خیری پشاپورو کی بوسو زما شوی تجربه دا شیخ دی کی گوتی ہوا کدی خیٹ اشو خراب دا پلی جل گولائی بدر کم کدی خیٹ اشو خراب دا پلی جل گولائی بدر کم ما سر روغا پلتا دا شیخ دی کی گوتی ہوا بس دا د وکیل صاحب هغه نظم هغه عنوان چې موږ لپاره راوړو یقینا چې مینهوالو به تن ډېر انجویمنټ اخلي مینهوالو ته دا یو خواست دی چې زموږ چینل یادګار پوینټ سبسکرایب کړي ورسره د ګنټای په دې نشان باندې هم کلیک کړي ځکه چې زموږ راتلونکي کومه هم ویډیو وي ستاسو لپاره فائده مند وي او د هغې نه به تاسو محرومه نه شئ ورکړئ خپل ورور زکریا خان له اجازت د لوی الله په امان